بردا اول خو موږ تاسو باید یو داسې ټولنه جوړه کړو. کاري صاحب تاسو هم زما په خبره باندې غوږ شئ، لکه تاسو چې وویلې چې غچ اخیستنه په پښتنو کې ډېر رواج لري، نو اول خو موږ داسې ټولنه باید جوړه کړو چې په هغه کې دغه د رټلو دغه بد زشت کړوړه چې ورته وایي، زخت کړه ورته وایي، زختیل رټل دا خبره پکې نه وي. زموږ په ټولنه کې یوه داسې ټولنه جوړه کړو چې هغه د خبرو اترو ټولنه وي، هغه د نرمۍ ټولنه وي، هغه د ښایسته اندازونو ټولنه وي چې خبره ښایسته وي. تاسو به وګورئ د ځینو خلکو خبرې به ډېرې سپېرې وي، ډېرې به رټلې وي، او د ځینو خبره هماغه خبره به درته کوي، هغه به ډېره خوږه وي، ډېره به ښکلې وي، انداز به یې سم وي. یو خو دا خبره زموږ درنو لیدونکو، کله چې موږ داسې ټولنه رامنځته کړو، بله خبره دا وه چې کاري صاحب وویلې چې دا غچ اخیستل په پښتنو کې دا ډېر راغلي. که موږ دا پښتنو ته داسې ووایو چې غچ مه اخلئ یا دومره مه سختېږئ، نو دا هم تر ډېره ځایه پورې لارښوونه به سمه وي. ولې دلته یو بل شي ته ستاسو باید خیال وي، موږ دغه تیری کوونکي راځي د نړۍ نه، دغه څو کلونه راځي ځي راځي، او دا زموږ خاورې ته راځي. موږ په چا پسې نه یو تللي، خو دوی زموږ خاورې ته راځي. اوس که داسې موږ وکړو چې موږ د دغسې خلکو په وړاندې موږ خلکو ته ووایو چې نه تاسو غچ مه اخلئ، نو هغوی دا ښه خبره به نه وي، ځکه به ښه خبره نه وي چې هغوی راغلي دي زموږ په ولسونو باندې تیری کوي، زموږ کورونه ته راځي د شپې، زموږ بچیان کړی مثال دا. اوس داسې نوره کې راواخله، په وړو وړو خبره کې راواخله. که موږ بالکل دغه دریز ختم کړو دا د غچ اخیستنې، نو دا هم تر ډېره ځایه پورې ځکه نه شي سمېدی چې نو بیا به خلک زموږ په ولسونو باندې تیری کوي، او موږ به ولسونه به کړی لکه په دغه څو کلونو کې چې په دغه سیمه کې پښتانه ځورول کېږي، پښتانه کړول کېږي. نو که پښتانه چېرته خپل غچ وانه خلي یا دغه کار ته ځان تیار نه کړي، نو بیا دا بیا سمه نه ده، بیا سمه دا ورته د دوی ته یوه رغنده لاره نه ده سمه. نو زما په دې باندې باور ده چې د باندېني دښمن په وړاندې خو پښتانه کله هم تېری کوونکي نه دي، او په کور کې کېدای شي ځینې غلط پامۍ وي. د غلط پامۍ له وجه موږ کېدای شي چې دا د غچ اخیستنې خبره تر ډېره ځایه پورې موږ کنټرول کړو. که چېرته زموږ د ولسونو یا د یو خیل یا د یو بل خیل له خوا نه موږ ته یوه ستونزه پیدا کېږي، هغه باید وڅېړو چې دا ستونزه څه ده، ولې را پیدا شوې ده، څنګه را پیدا شوې ده. نو په دغه باندې که چېرته دا وي چې موږ ته ډېر ځله داسې تر غلط پامۍ نه ستونزې را پیدا شوې دي، لکه دا مخکې ورځو کې ما خبرې وکړې تاسو سره په سیاسي او پوځي خپل سره باندې مې خبرې وکړې. زموږ څو کلونه زموږ د ټولنې دغه سیاست په سیاسي خپل سره باندې اوښتی ده، دغه موږ ته ستونزې زېږولې دي، په پوځي خپل سره باندې اوښتی ده، دغه زموږ دپاره ستونزې زېږولې دي. زموږ ولسونه یې د ستونزو سره مخ کړي دي، زموږ د ولسونه هغه ژوند یې له ستونزو سره مخ کړی ده، زموږ د ولسونه هغه مشتېدنه هغه ټاټوبی هغه د استوګنې ځای هغه کور هغه ځای تاسو به اورېدلي موږ ته ځینې خلک خپلې خبرې را کوي او وایي چې زموږ نه کورونه نیولي، زموږ نه جایدادونه نیولي دي، ولې نیسي؟ نو دا چې نیسي، نو که دلته موږ د غچ اخیستنې یا د هغه د بېرته اخیستلو وس ونه لرو یا دغه ځواک کمزوری شي، نو دا به زموږ په برخو باندې زیاتی سره زیاتی کوي، موږ به غچ نه ترې اخلو. او زموږ د ولسونو تر منځ باید غلط پامي وڅېړل شي چې ولې دا ستونزه پیدا کېږي. زور یې واړه جرګې خپرونې ته پخه راغله، ستړي مه شئ. السلام علیکم. جوړې تکړه ژوندي اوسېږئ، مهرباني کوئ تاسو جرګې خپرونې ته څه لرئ؟ جوړ اوسېږئ، ګوره تاسو د جرګې په خبرو باندې خبرې کوئ. مهرباني ډېر که، دا خو به لا ښه خبره وي. ګوره په دې پښتو کښې به تاسو چې جرګه کوئ یا فیصله کوئ، دا چالو د چړې باندې پوټو لري که د ټوپک خبره ستا. دا خبره بیا وه که ما سمه وانه ورېده. نه خو ګوره دلته خو مشکلاتونه دي، موږ تاسې د پښتنو پښتانه یي، بعضې خلک وایي سوال کېږي که نه.
بالکل مهرباني دا چې موږ ته جوړږي په خاطر لاس یال ته سنجيري کیږي په نوخه ډوري نوخري یا دې مړي پوری یا بلا ما نه وي موږ دا کار نه کوي څو څو موږ ونه بسي لکه څنګه ونه شي یعنی مثال یو سړي ګناه ته سوي یا دې مړي پوری ور پوری یا دې بلا ما نه لوي دې خزي ما نه لوي دا چې یو کور کړه وایي ګناه هغه مجرمي نه هغه ته په نوخه ور کیږي او بیا کور والا هغه وزرو سوالي چې ومني بیا فیصله به کوم قانون اصول باندې کیږي بالکل ستاسو خبره هغه به هغه ګرمه ته کتل کیږي ګرمه باید وکتل شي چې هغه ګرمه څه شي دا مثال خبره ویلته کول دي سپکې سپورې سړي د خون معنلا ده نه باندې قبر ورسره کوي زه سپینګیرې ولېږم به ننواتي هغه په نوخه ور کیږي یعنی هغه سپینګیرې ونه منو په نوخه ور راځي څه د دې څنګه قانون اصول کیږي پښتو په لحاظ بس ستاسو خبره بالکل سمه ده زموږ هغه څه چې موږ لیدلي دي یا موږ په ولسونو کې رواج لري هغه داسې یو شی ده چې دا خلک به راټولېدل په دغو خلکو کې به ښځې وې په دغو خلکو کې به نارینه وو په دغو خلکو کې به دویمه خبره دا ده چې په پښتو کې دا د سړي په باره کې مثال راتلانه په شارو والا د دې پور په کوم قسمه باندې ټوپک راس کړی ده خطا شو دا په کوم قسم کېږي بالکل دا تیره خبره په ټلیفون مهرباني ډیره ښه خبره یې وکړې درنو لیدونکو ستاسو خبرې ډیرې په ځای وې ستاسو پوښتنې په ځای دي دوی یوه دا خبره کوله چې که چېرته څوک ورشي په نه خوړو کښېني ورته په ننواتې ورته کښېني یا څنګه ورته کښېني دا خبره یې وکړه دوهم یې دا وویلې چې د چړې که چا په چا باندې چاړه وایسته یا په چا باندې ډز وکړو د دې دا درې خبرې تاسو درنو لیدونکو تاسو دا درې خبرې وکړې نو خبره دا ده چې په لومړۍ خبره ته زه راځم زموږ ولسونه لکه ما تاسو چې خبره پیل کړې وه ما تاسو ته وویلې چې زموږ مشرانو دا دود و چې دا خلک به راټولېدل د کلي مشران به راټولېدل د نږدې سیمې د خیل خیل مشران به راټولېدل او هغوی سره به بیا ځینې خلک خجنه به هم ملګری کېدې او له هغوی سره به د دې کلي یو پیر پکیر سړی هغه څوک چې د پیر پکیر په نوم باندې به یادېده او خلکو ته به منلی وو خو یعنی په هر ډول باندې چې هغه لوري ته منلی دا کېدای شي د هغه لوري شیخان دوستان هم وي د هغه لوري شیخان دوستان داسې هم کېدای شي چې له دغه ګرم لوري سره هغه کور ته په ننواتې ورشي یوه خبره خو دا ده او یوه بله دا ده چې ځینې خلک ډېره هوښیاري کوي ډېر د خپلو دوستانو سره ښه کوي د خپلو دوستانو سره زړسوی خواخوږي وي هغه دغو خلکو ته ډاډ ورکوي چې تاسو دغه وخت کې په دغه ټیم یا په دغه وخت کې راشئ دغه کور ته زم راځم دی هغه بل لوري نه راځي هغه د خپل دوست کور ته راځي هغه د خپل دوست کور ته ځکه راځي چې هغه د دو دوست بیا دا ګوته دته ونه نیسي چې تم سبا تم د هغه خوا نه وې هغو خاص سره ملګری وې نه هغه د دې دپاره چې هغه بل لوری ونه پاروي د هغه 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 ولوله چې د غچ اخیستنې ولوله ده هغه را ونه پارېږي نو د دې لپاره هغه د دې خلکو سره ملګرتیا کوي خو هغه د خپل دوست سره راځي دا دواړه سره یو ځای کېږي په دغه وخت کې بیا هغوی خپله دوستي پالي هغه لوری خپلې روغې جوړې ته پاروي وګوره یوه اړیکه جرګې خپرونې ته په خیر هغه ستړي مشي مهرباني کوئ جرګې خپرونې ته څه لرئ یا پوښتنه لرم حاجي صاحب جرګې خپرونې دواړه سترګو مهرباني ما سره یو موټر را سره وګم بیا کوکاس باندې په تا خاصو ښه تاسو خبره کوئ زه ستاسو په خبره پوه نه شوم خپله خبره وکړئ یو ټکیم بوره شوه ده